अलैहिस्सलातु वस्सलाम द जंग मैदान तजी तालूत वरतवी बादशाह वक्त वरतवी वजीर आजम से वरतवी ए दो खुदे बंदा उधरेगा कता जालूत मुर्दार को जालूत देर लुई जालिम दे कता जालूत मुर्दार को यौ बदर तलुर दरकमा निम्ब हुकूमत दरकम जालूत हल्त ऐलान करो माला मखित अगसूक मराजी अगसूक दिराशी जिस गरी अगुस्तीवी जाने टोल गरु की बंद कड़ेवी अगसूक दिनराजी चितुरा वहले नशी ए तालूत अग कसरा उलेगा चितुरा किम बहादुरवी ज़गरिम पजान प्रतीवी औ गशत खता की गिना ज़कज़ अग चासर जन्नकुम चिज़मा बराबर नवी आय हाय अल्लाह ता तकब्बुर खोखन रे गोरे वसर तालूत वरतवी न दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मैदान जंग रवान शो वापस रा गई ए तालूत असगर दिवाला ए तालूता तुर दिवाला ए तालूता डाल दिवाला अरसीद जान नल रिकड़ला यौ दखकार लिंद वर सरदा चनुक दवरतोय आगद्री कानी रावाग स्तलची चावरता आवाज कळो जंग मैदान तरवान दे जालूत अल्तप कमर वला दे पकड़स कस खान दी ओए दी तो गोरा दाखुली वने दे दिमागी कार न के ए खल्को गोरी दा सने दिमाग कार न कई जालूत बर वलार दे वरतवी शातलारशा मा तमरा से मुकाबले था तालूत वरतवी गरद वली उगरजौला वरतवी ए दुखदे बंदा वौरा स्ताज गरमा बचकवले निशी तुरा जपुतुरा बांदिस्ता स्ता दुश्मन कत्ल वले नशमा मात अल्लाह पसर की दे ईमान दसी वलवला पैदा करेदा यौ गुजार सर पे उड़मा यौ गुजार सर पे जहन्नम तरसोमा तोर तो गोरा दादे लाड़ जालूत अगज़े नडेर मुतकब्बारे ना अंदाज करा रवान दे आजीजानू चिकल रागे दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम में चिन्यूक दतावी तावी तावी आवाज की अल्लाह अकबर अल्लाह तडीर लुई अल्लाह स्ताद कुदरत सुख बराबर नदी या अल्लाह तुझे चाहता सकी ताकतवर किया अल्लाह स्ताद ताकत मुकाबले वाला सुगनिश्ता कल इधरे वाला कहानी उसे की खुदल गुजारी वर बांधू को आजीजानो जालू तुलजान पसगर की पटकड़े दे दे तकब्बुर दवजी नहीं दस्तरगी कुलो कड़ी दी कल दास गूरी कल चिकाने लाड़ो डारिक अल्लाह पस्तरगा बराबर को अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलम्मा बरज़ू लिजालूत व जुनूदिही क़ालू रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन वथब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन फ़हज़मूहुम बिइज़्निल्लाह वक़तल दाऊद जालूत वआताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमत वअल्लमहु मिम्मा यशा वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदुहुम बिबअदिन लफ़सदतिल अर्दु
ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشياطين إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم المؤمن غر كريم والفاجر خب الليم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. واجب القدر ډیر معزز مشرانو د دې علاقې غیرتمندو مسلمانانو راغلو درنو معززو ملمنو مکرمو ملمنو دلری او نزدې علاقو راغلو نیکانو ما مخکې جمعه باندې د الله جل جلاله د یو نبی ابن نبی د حضرت داود سلیمان علیہ السلام او بیا د والد محترم و مکرم داود بن عیشا علیہ السلام د هغه د واقعي وعده کړی و ان شاء الله او د آیاتونو مبارکو په تفصیل کې به ان شاء الله نقل د واقعي د روح المعانی تفسیرنا او د خازن به ان شاء الله او صد بعض نور تفاسیرنا به ان شاء الله هغه واقعا من بیانو. داود علیہ السلام دا دولسم زوی د حضرت عیشا رحمه الله دے. عیشا دا پلار د داود علیہ السلام. نو د دې واقعي د بیانولو نازمون مقصد د دو خبرو اغا ستاسو غوږ ته رسول دي. اولا د الله رب العالمین هر حکم تغاړه کې خودل دا په مسلمان لازم دي. دا احکام مختلف دي. کله چې د مانزه حکم راغی او الله رب العزت د مانزه حکم کوي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة نمونځ وکاو ان شاء الله. دې کې با دریغ نکو چیرې مونږ خو یوازې د جنت ذریعہ نه ده.
الله رب العزت مونږ ته حکم وکړي چې رمضان روزه راغله روزه ونیسئ فمن شهد منکم الشهر فلیصم. نو مونږ به پکې دریغ نه کوو چې ګنې اسلام یوازې په روزه کې دی. که الله رب العزت مونږ ته حکم وکړي چې حج وکئ نو مونږ به دریغ نه کوو چې یاره اسلام یوازې په حج کې دی. دا ټول مجموعه چې راجمع شي دا اسلام دی. الحمدلله. نو دغه مرګري نه دغه تپوس کول پکاري چې دا ته چې دا موږ کول یوازې اسلام دی او اسلام دی. کوم ځکه چې الله د مانزه حکم کوي دی وخت په مانزه باندې عمل په حکم په دې باندې عمل پکار دی چې د الله حکم مات نشي. اوس ما کې یو ګناه ده نو خو زما ګناه ده کنه. نو ته ماته دا مو وایې چې یاره ته مدرسه جوړې او دا ګنام کې دا اسلام یوازې مدرسه کې دی. کیدې شي د مدرسې د تعمیر په وجه الله زما غ سابقه ګناه معاف کړي. د مونږ په وجه باندې الله د انسان مخکینه ګناه معاف کړي. نو د الله رب العالمین پر رحم درته وسو خبرې کوم. موږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو. روزه را روانه ده. ټول مسلمانان په دې خوشحالي دي چې روزه را روانه ده. منگو تاسو په ډیر خوشاله یو الحمدلله. نو زیر ادا در کوم ان شاء الله چې روزه در باندې راغله او روزه دې ایمان سره اونیوله ان شاء الله استاد ټول کار ګناه به الله معاف کړي. اوس چې الله جل جلاله معاف کړي زمون سکار ده. نو الله جل جلاله عظیم رحم عظیم کرم د دې به اثر په دې بنده باندې راځي. د دې بنده په بچو کې الله صلحا پیدا کړي. د دې بنده په نوسو کې الله صلحا پیدا کړي. نو د هر نیک عمل اثر داسې وي لکه د بیټرۍ کرن. اوس بیټرۍ کې چاله څه پته لګي چې باغ کې دننه رڼا پرته ده خو بیټرۍ ده ولاندې پکې اوبه دي. په دې اوبو کې دننه څه مختلف غونده کې سیزونه پتري لګېدلې دي. او الله جل جلاله د انسان دا ذهن دومره قیمتي کړی الته پکې پرتی اوبدي تیزاب دي او ایرونو خپل بیټرۍ او رڼا چکم دی دا جمعات ته ورکوي کور ته ورکوي. نو د انسان عقل چې دومره اندازې پورې رسیږي چې د اوبو د مین نه کرنټ راوځي او هغه به د بجلی په تار کې راځي او بیا یو شیشه رڼا کوي. د کریم او مهربان رب احسانات دومره دي چې هغه زمون په نظر نه راځي او زمون به ان شاء الله الله بخل کوي. ځکه د الله د رحم زمون ګناهونه نه دي برابر. یو صحابي وای محبوب مبارک ته عرض کوي محبوبا کله چا ګناهونه ډیر زیات شي محبوب مبارک تبسم وکړو. کله چا ګناهونه ډیر هم زیات شي خو د الله د رحمت برابر نه. نو تاسو مسلمانان نو اولا به د الله نه امید ساتو. د رحمت میاشت را روان ورځ را روان دي ورپسې د مغفرت ورځ را روان دي د نجات ورځ را روان دي. نو پدې کې به موږ تاسو ان شاء الله سره رحمت کو ان شاء الله تعاون وکاو د خپل مسلمان ورو د خپل کونډې د یتیم. ځکه زما محبوب ناقص دین نه دی راوړی. زما محبوب کامل دین الله ورکړي. زما د محبوب په دین کې صله رحمی ده مینا ده محبت ته یو بل ته نزدېکت ته. زمون خپل محبوب مبارک علیه الصلاۃ والسلام په ډیرو خستو احکام راتلل کړي او صحابه په هغه باندې سکړي عمل کړي. مونږ ته لوی نمونه پرته ده. د دې سابقو پیغمبرانو واقعات انبیاء کرام ټوټل الحمدلله 1,24,000 تیر شوي ټول الحمدلله. او د ټولو پیغمبرانو نمونه قران شریف کې نشته رونو ښه. د 28 انبیاء او پیغمبرانو نمونه د قران شریف کې د ټولو نمونه نشته. په دې 28 پیغمبرانو کې زیات د موسی علیه السلام نوم ډیر زیات راغلی. د عیسی علیه السلام نوم زیات راغلی. د داوود علیه السلام نوم راغلی. د ایوب علیه السلام نوم راغلی. د یونس علیه السلام نوم راغلی. د هر نبی د 28 پیغمبرانو د نور نو دی راغلی. خټول پیغمبرانو زمون ور باندې ایمان دی. په ټولو انبیاو زمون ایمان دی. ورونو الله جل جلاله په دې پیغمبرانو کې
صدا سي پیغمبران پیدا کړي چې د نبوت د ملاویدو نه وړاندې په ډېرو خو صفاتو باندې الله موصوف کړي دي ټول پیغمبران. یوسف علیه السلام ته وګورئ، عجیب پیغمبر دی، د لږ عمر خاوند دی، کوی کې لاندې پروت دی، جبرائیل علیه السلام ورته راځي تسلی ورکوي. ابراهیم علیه السلام اور ته ځي، جبرائیل علیه السلام تسلی ورکوي. یونس علیه السلام د کب خېټې ته ځي، جبرائیل علیه السلام تسلی ورکوي. داود علیه السلام د جنگ میدان ته ځي، خپل ځان له تسلی ورکوي. داود علیه السلام دا د عیشا په زامنو کې د ټولو نه کشر زوی دی. د دې 12 زامن دي، ما تاسو ته مخکې جمعه باندې ویل. 12 زامنو کې واقعه داسې وه چې کله طالوت اعلان وکړو چې ما سره د جنگ دپاره د جهاد دپاره څوک تیار یې، نو خلق تیار شو. د عیشا 11 زامن هغه په دې مجاهدینو کې په سر پیرس کې و. طالوت نبی نه دی، او عجیبه خبره دا ده چې بنی اسرائیلو خاص کر اسرائیلو دې سره کینه د وخت د زمانې په یو 2 وجو باندې کوله. یو دا چې نبوت د یعقوب علیه السلام په یو زوی کې را روان، ناغي په بچو کې راتلو نبوت، او حکومت د داود د یعقوب علیه السلام په بل زوی کې را روان، یهوذا نامه ده. یهوذا کی حکومت را روان، او بل زوی دی غالبا دغه نوم یې ذهن نه ووت، په هغه کې نبوت را روان. د وخت پیغمبر ته دا قوم راغی چې موږ ته د الله نه وغواړه یو مشر چې هغه په موږ باندې امیر شي او موږ د هغې په امارت کې دشمن سره جنگ او جهاد وکړو. د وخت پیغمبر دعا وکړه او ورته ویل چې ما ته الله رب العزت یو خاص انداز سره امسا را لېږلې ده، دا امسا ودروئ چې د چا د قد سره برابره وه، دا به ستاسې مشري. ګورو یاد ساتئ کله کله الله پاک جل جلاله څه عجیب او ښکلې ښکلې فیصلې وي. امسا چې راغله لرګې په قط چې ودرولو، چا سره یې سمون نه نیولو، طالوت سره یې سمون ونیولو. د طالوت دا بدن هیئت د دې لرګي برابرو د امسا، چې برابرو نو دې قوم یو بل ته ولیدل. امتحان ډېر سخت شی وي. ګورئ خدای دې موږ او تاسې امتحان کې کامیاب کړي. دا روجم لوی امتحان دی. غیبت نه ځان منې کوي او سترګې جړا والا عادت کوي. الله دې ماتم جړا راولي. جړا ښکلی څیز دی، قسم دی. اوښکې تویول خدای ته ډېرې خوښې دي. پردي غیبتونه ځان وساتئ. د هر مسلمان په حال باندې دردمن شي، فکر وکړئ ور باندې. انسانیت دا نه دی چې ته خپل ځان ته ګورې او بل ته نه ګورې، هر چا ته به ګورې. وی هر انسان ته د انسان په نظر ګوره، او کم از کم لږ خو د ځان په نظر ګوره. خپل ځان ګوره، د فقیر سره به ځان فقیر کې چې نن زما دا حال دی او ما سره د ورور مسلمان امداد او تعاون وکړو، زما زړه به ترېنه څومره خوشحاله. بس زما مقصد د دین د بیان نه همدغه صلې رحمي درونو. نن زموږ نه صلې رحمي لاړه، او نن وخت یو بله بده بیماري مونږ ته رسېدلې ده. الله هم د دې جراثیمونه خلاص کړي. مونږ ټول عمر د بل عیبونو پسې ګرځو، دکې دا عیب دی، دکې دا عیب دی. پرېږدئ نو عیبونه هر سړي ته خپل پرېږدئ. الله دې مونږ ټول د عیبونو نه پاک کړي. او عیبجن خو یو که نه ډېر کمزور. نورونو 2 خبرې درته اوس کوم. طالوت ځکه دا ملګري خبره کړې وه چې مولوي صاحب تاسې د طالوت متعلق خبره ونه کړه او د داود علیه السلام واقعې ته مضر ودانګل. طالوت ولی امیر شو؟ دا دې ځوانانو ته او زما دا بیان اکثر بیا خاص کر کورونو کې زما میندې اوري، زما خویندې اوري. خدای دې زمونږ او د دوی دغه رشته د مینې او محبت د نبی علیه السلام د ملاوېدو ذریعه وګرځي.
اوس د سوات نه زمونږ سرونه راغلي بلا تکلیف یې تېر کړی خواران کله راغلي شپې پېښور کوم ځای کړی دی بیا زمونږ دا ځای ته یې خطا و نو هغوی زنانه راغلی دی زنانه بیا کور کې وي نو هغه وروڼه دوستان مې بار ناست د هغوی په دې راتلو لږ ځان سره م خفه شوم چې ربه و عبدالمتینه ته خو هغه سړی وې چې هېڅ کمال در کې نشته نو دا امتحان دی دا زنانه دا پیسې دا زنانو پیسې خو داسې وي که نه تقریبا 400 دي چې څومره پیسې دي چې دا داسې ځای کې ولګوه چې اړه د کو رسیږي زمونږ د اعتماد ځای مدرسه وه هغه دومره بې اعتماده شوه چې ویلی درته نه شم زمونږ د توبې ځای جومات زمونږ رهبر او رهنما امام او عالم بس هر سړی د خپل کار ته زه خو پکې ډېر پیل شوم الله دې خیر پېښ کړي د بل چا څه ویلی نه شم نو د دې خور یا د دې مور چې هر څوک زنانه وه نو دې تفسیر ته ناست وم هغه مې کتلو دا پیسې هغه زمونږ کور والا راوړي دا دې زنانه راکړې دا په دا ځای کې ولګوه چې دې زنانه خو ځان نه د ام سلیم خور جوړه کړه خو دلته لګېدل به ګران شي ما سره نفس دی شیطان دی ما نه پرېږدي دې ته نو زه سوال کوم چې ما ته به د استقامت دعا غواړي رونو قسم دی داسې خلق چې د دنیا د تعلیم او د آخرت د تعلیم نه ښه خبردار دي هغوی هم اعتماد کوي په موږ باندې او زه جاړم خفه یم دې ته چې الله په دې کښتۍ کې مو الله د غرقېدو سمندر ته ومه غرځئ الله که پرېوتو د نجات بل څوک نشته چې موږ بیا را اوچت کړي نو دنیا څه شی ده دارالامتحان دی دنیا د تکلیفونو ځای دی بچ کېږو به د دې ټولو مصایبو نه د الله جل جلاله په فضل باندې وما توفیقي الا بالله بس مونږ ته ګوره او د ګناه نه بچ کېدو ته ګوره نو اوس تاسې دې ځوانانو ته یو میسج در کوم د الله د رضا دپاره لرګی راغی وخت نبي ته ګورئ علم دا په میراث نه دی چې زما پلار علم کړو نو زما عالم زما پلار غریب خو ساده سړی و کمزور د علم په اعتبار باندې علم یې نه و کړی خو خدای چې ایمان دی زما زر ګزه سلام دی زر ګزه ایمان دی زما سلام دی هغه دوه خبرې ما ته کړې وي چې بچیا ته به طالب یې بیا به مولا شي دا د هغې خبرې وي امیانو د امیانو خبرو ته ګوره اوس ما ته ویلي بچیا یو خبره درته کوم ته به عالم شي خو زویه ګورې د چا احسان به نه یې یو او دویم دا بچیا چې چا در سره د ذرې عمره احسان وکړو نو بچیا دا به د ذرې په نظر ورته نه ګوري دله به د غر عمره په درنوالي نظر باندې ګوري او دویم بچیا یو سوال دلته بل کوم چې دوستي چا سره په مفادو مه کوه دا زما د پلار ساده خبرې وي دوه الله رب العزت دې مونږ ته په دې عمل را نصیب کړي خبرې ډېرې ناشنا دي احسان د چا ځکه مه هېروه عادت په دې جوړ شي بیا به د الله احسانات هم هېرې ګورئ احسان د چا مه هېروه دویم چا سره مونږ او تاسې دوستانه کوو نو د مفاد دوستانه وي ما ته یو ملګري ویل مولوي صاحب ته مونږ ته بالکل نه راځي څه وجه ده مال قسم دی که ټیم شته دی خو احسانات مو راته یاد دي ګورې خو ټیم را سره نشته پرون ما خدای دې ریا کې نه راولي یوه نیمه سپاره ترجمه بیا یو بیان پندوکي بله جنازه د استاز مې والله دې وبخي بیا د هغې نه بعد پېښور ته راغلم 10 بجې زه کور ته شلبان دې را رسېدلی یم سار مې بیا څه نیمه سپاره ترجمه کړې ده الله دې قبوله کړي نورونو هر چېرته مو زړه کېږي نو که بعضې ملګرو ته نشو رسېدلی قسم دی که دا د
مینې د کمېدو وجه ده دا د وخت د تنګېدو وجه ده الله دې مونږ ته په اوقاتو کې برکت واچوي نو درخواست مې دی زما دپاره د غوږونه کولاو کوي طالوت نبی نه دی طالوت یو صالح انسان دی پیغمبر ته دا خلق مخکې رارل چې موږ له یو مشر او د امیر ضرورت دی چې د هغه په مشرۍ کې موږ د عمالقو سره مقابله وکړو نو د وخت نبی دعا وکړه یا الہ العالمین دی قوم تا یا اللہ امیر پکار دے اللہ جل جلالو نبی تا وحی رالیگی ورتوی اے نبی تا تبیو نشان درشیدہ اگورا چد چا برابرو دا بد دی امیری لرگے راگے دو وقت نبی تا عزیزانو ورتوی کسانو دروئے اولاد یعقوب علیہ السلام کی چکم نبوت را روانو دا لرگے دا اغی چا سرا برابر نو دا امسا چانا اگداد چانا لنڈا اولاد یعقوب علیہ السلام کی چی نبوت را روان پا اغی اولاد کی امساب دا چا برابر نشوا دا یعقوب علیہ السلام دا بالخانداننا یہوزانا میدہ داغی بچی را روان دی سلسل را روان دا دا وقت پیغمبر لرگے ارچا سرودری دا چانا لندے دا چانا اوچتے عزیزانو دا قبیلم ختم شوا گوری داسی او نوجوان اگر نوجوان چی دا چا سر لرگے برابری گی اے سوانانو تاسی مورے اے زما لرگانو کورنو کی ناستو اے وریرو تاسی مورے اے زما خویندو تاسی مورے بیان ذہن کی نوئی دسر خبر در تکوما امسا دا چا برابری گینا دو وقت نبی میو کستا آواز کی اگلان دی گوری ناستے دو وقت پیغمبر ورطوئی راشا اگا چی دو کور نصار راوزی اے عزیزانو دا چا مور چی جندے دا قسم دے تشپکٹ کی پرتوی بالاللہ پزاد قسم خرما مور دیر لوی دولت دے مور دیر لوی جنت دے اے اجی سیبستا ٹول حجون گورے والار دی اے معتمر سیبستا ٹول عمر والار دی اے مولانا سبستا ٹول ترسون والار دی اے تبلیغی امیر سبستا ٹول اعمال والار دی اے پیر سبستا ٹول اذکار والار دی اے دے پیر سب موریدہ ستا ٹول اذکار والار دی اگی پورے برزینا چستانا جندی مور نارازوی تانا جندے پلار نارازوی یو عملم برنزی کلچ توالود دو کور رازی دو ٹولو خلق شاتناستے کلچ توالود دو کور راوزی مور تورغے اے گرانی مورے خپی ورتک اے منڈلے لا سنئی ورتک اے منڈل اے زما پختنو غیرت مندو ورے قسم دے چچا دا نبی علیہ السلام تعلیمات اختیار کری دنیا کم کامیاب دا علقمہ لوی واقعہ پرتا دا لوی واقعہ کٹیم بیغم در تبیر تالو چکلا بہر رازی مور توی مورے دعا گوا سچل دے اے بچیا گرانی موری زم بہر تا دا وقت پیغمبر اعلان کرے دے قوم نا اللہ مشر منتخب گئے اے گرانی مورے ماتا دعا اغاڑا مشری گران کار دے اگرچہ نظم پا خاندان کی نبوت شتا نہ حکومت شتا خو اے گرانی مورے اگر سکھ دی اللہ منتخب کی ستا سر سپین دے ستا دعا قبلی گی اگر سڑے دی اللہ منتخب کی مورے چکم انسان اللہ تگرانوی کم انسان چھ اللہ تگرانوی مورے وہی دا مور خدمت کی جنت تے
जमा महबूब फरमाई अल जन्नत तहत अक़दामिल उम्मात, दुनिया की कामयाबी जमा द बयान द दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना ए अवामू से गरज न दे दो खबरी दी यो खबर दादा तालूत अल्लाह मशर मुकरर कई संगे मुकरर मोर अलत दुरकात मुंस कई मोर दुआ वाड़ी या इलाहुल आलमीना या अल्लाह दुस्मकी पसर बांधे दास अमीर मुंतखब का या अल्लाह च लास की बरकत हुई या अल्लाह च दुआ की बरकत हुई या अल्लाह च तातनीस दीवी या इलाहुल आलमीना च ताना यरीद उनके हुई दुआई ढेर ओकड़ा या अल्लाह दस इंसान मुंतखब का या अल्लाह चिदागी पुसर किस्ताम मिनवी वक्त पैगंबर ऐलान की दा कौम लाड़ो चान अमसा बरा चान लांदी बलम रागे चान अमसा लांदी चान बरा अगीम तिरुशु शात दी नास्ते टोलो की शात दे जाड़ी दे दुआ वाड़ी या इलाहुल आलमीना या अल्लाह अगसुग इंतखाब का अल्लाह चिज़मंग मुशरी सयू की दो वक्त पैगंबर था अल्लाह वही की इल्हाम की वरतवी आगा बंद जमारा पास हुआ वक्त पैगंबर वरतवी पास दे ख्वाराश कलच अगर रवान दे लांदी गुरी जका दो वक्त पैगंबर था बरग कतल ग्रांदी दामुंग ता अदब खी शरीयत चिद चा मशर दौड़ांदी नेक नेक गोरमा दाच वर्ता काफिर और मुशरिक हुई ददी बला सहालवी बस सोच के हुई वर्ता दे लांदी गुरी रा रवान दे द वक्त नबी वर्ता वे दे ख्वाराश दी चिकल राग जी सरदा से नेख का अमसाई च उदरोला ददी सर लांदी दे दो वक्त नबी ता द जुरअत द वजना द अदब द वजना बरकत ले निशी सर लांदी नी वले दे अमसाद दी द सर द लांदी सर बराबर दा वरता अखवादी ख्वा खल्क आवाज को चे द वक्त नबी देखो सर लांदी करे दे माना दे खुसर अमसा तख्त करे दे अमसा खुदेता जक बराबर दा एतराज तो वख नबी वरतवी बर उगोरा आग तालूत में बर गुरिना वरतवी ए खुदे बंदा जदर तवे बर उगोरा तालूत स्तरगी पटी दी औ बरा सर बुलंद शो आवाज की अस्तगफिरुल्लाह बखन वालम या इलाहुल आलमीन अस्ताना जी सुमरादी सर उचते अजीजानु तुमर लरगे अमसा उचतीगी न गुलांदी बटन लगी दलीदा न खुदा से सूक्ष्म च अमसावर सर उचतई अमसा खपल रवाना दा अगलन लरगे द त्वालू सराच दे सरख कतकी लरगे कतकीगी नीची सर बुलंदे लरगे उचतीगी द वख नबी वरतो ए दुखदे बंदा सवजदा च द अमसा ता सरा बराबर रवाना दा कम्यो अमल दी करे ए मातरा गलो मिलमनो ए सवात वालाओ ए तारू और मरगुर मोबाइल करे सवाबई वालाओ रागली दिल तबनास्त ए रागलो मिलमनो सोच दजिन जरा टूल बराबर की खबर की ओडे लुई नाजक फलसफा परतदा वख नबी ती तपोस के वली तासर लरगे लांदी कीगी बरकीगी कल लांदी शीनु दा लरगे लांदी राशि कला चित उचतीगी लरगे उचतीगी वरतवी मासर हिस निष्ठा खुमा सरद स्पिन सरी मोर दुआदा मासरद स्पिन सरी मोर दुआदा मासरा द अगी मोर दुआदा चिज कला बहर वतले नीमा जदागी पे की मंडमा जदागी सर की मंडमा ए गैरत मंदो पुख्तनो रे नन मान मोर खपदा कुरानी करीम दा वाक़िआ च बयानी गोरदी कुल फलसफवी अल्लाह फरमाई नकालन इबरत गरजो व मौइज़ा रबुई नसीहत गरजुमा
چاہتے عبرت گرزوما چاہتے نصیحت گرزوما للمتقین د پارا د فرزگارانی گرزوما موتاب پا قرآن شریف باندے عمل کو طالوت تا حکمرانی ولی ملو دا بس پوشی نور طالوت باندے اللہ رب العالمین انعاموں کو باچئی ملاوش مورتا لاڑو پختان کل کلے خبر کی اگر چی سجدہ اللہ تا دا اللہ نما سوا بل چاہتا سجدہ گورے نیشتا خواہ دا پختانه د ادب د وجنه وی چې لا چې د مور او پلار په خپو کې سر کېده و چې بخنه درته وکي دا ځکه د دیم چې روزه را روانه ده تاسو ته په دې وخت کې ستاسو د ټولو بر پرېشر های کېږي نو په دې جمعه ګورې ما د طالوت واقعه کې مقصد بل څه نه دی زه څه قصې خو نه بیانوم او نه قصه خانې ما په هغه حجرو کې به مخکې دا خلک ناستو قصې به یې بیانولې څه رښتیا او څه درو غریب به لګېو نه دا خو د قرآن شریف واقعه ده چې طالوت ته حکمرانی ولی ملو ده قرآن کریم دومره ویلي چې الله طالوت دوی له مقرر کو او مفسرین او علما ولیکلي چې څه وجه وه مور ترې خوشحاله وه طالوت کور ته لاړو جړلیا مور ورته آواز کی اے بچیه غاړه راکا چې د چا مور ژوندی که نه سوال درته کوم ګورئ هسې د مینې غاړه ترې نه تاوښئ ډېر لوی خوند کوي صاحب ما زما مور اخر وخت دماغ به بیخي کار نه کولو کمزوري وکړ نو یو ځل ورته زما کور والا جانماز اچولی قبلې ته برابر جانماز پروت نو چې هغه زرالم ما ته ویل ته وګوره زویه وایي اوس یې ښځې راباندې دا خندا شروع کړې ده اوس مو سړي ته نه راښکته کېږي ما ولې مورې وایي جانماز یې راته الټا اچولی آی های مال ګوره که نه دا خو چل دی که نه ادې جانې من دا خو پردی لور ده تا څه کوي تا له جانماز الټا اچولی وی یو کنه زوی وزم په مونږ نکوم اجانماز مې سو سندلو مې سندلو لګ مې خو تواچلو لا سمې مال آزاد جان راخکده شه زه خو دې زوی ما و یا رسول الله دې خوشاله ګوره جانماز او ما جانماز مې دومره سره راشي غیږ ته چا پیراوي روزه ده موري زما روزه په الله قبول کړه پلارا اے بوډا پلارا زما روزه په الله قبول کړه زما روزه زوړند ده اے ګرانه موري طالوت کو ورته لاړو مورتی تپوس کی اے بچیا ولی درن تور دے ولی غمجن او خپر روانی ورتوی گرانی مورے ما باندی زمواری راغللا غرون ایرا باندی بار کرل زخوزان نشمڑلے غرون بسیو سما مور ورتوی بچی دی خوارانیز دیشا مخ باندی ورته لاس راخ کلو اے بچیا خدای دی په یو میدان باندې مزلی لکوا اے بچیا په هر میدان دی الله عزت راولا او بچیا دا الله در کړه په خپل فضل باندې او بچیا مونږ دعا کړې وا چې حکومت هغه چاته ورکه الله چې ستانه یریږي او بچیا ته زمازوي قسم دے ستانه بل یریدونکې قسمات په نظر ناراضي اے بچړیا زب دعا کوما ګرانې مور خبرای مشری څه د پاره ده الګه دا خو دې د پاره نه چې ان شاء الله اوس به مونږ زو یورپ کې به بیا نوي کورونه اخلو یورپ کې بس اخلو نوي کورونه بنالو دا مشری ډیره سخت وا الله دې زمونږ د حکمرانان ټول د الله نه یریدونکې وګرځي دا دعا ورته غواړي خدای مو دا حکومت د خیر ذریعہ وګرځي چې دا حالات الله خیر طرف تراولي دا منګي دا ګرانی دا حالات ډیر الله دې بدامنی دا الله دې ټول خطر تراولي دا خپل د ګل په شانت ملک دا خسته خزانونه ډک ملک دا خسته د علم کور دا د تعلیم کور دا د سکون کور الله دا په امن کې اوساته خدایا مونږ ټول خپه مکه الله مونږ ته خوشحالي د دنیا او د آخرت پکې را نصیب کا نو عزیزانو طالوت ورتوی موري مسله بلدا صدا بچیا مسله دا ده چې جنگ دی مشری ده مخې ته لوی جنگ مقابله پرته ده اے عزیزانو کله چې د الله امداد در سره نو به د الله امداد کوي ان شاء الله به د مخلوق نه بستا توقع ختميږي رب خپل دروازې کولاوي سوچ پدیم نه الله دې زمونږه عقیده مضبوطه جوړه کړو عقیده کې زمونږ ډېر کمزورته ده زما کې
تاسو ته نه زما کې د مال دعا کوي چې الله مو عقیده مضبوطه کړي. عزیزانو طالوت ورته وایي چې مسله دغه د سبق او مرجانې وس الله به خیر پیښ کړي بچیا. خو زویا زما دعا بم در سره خو چې کوم نبی ته امسا ستا بدن سره ولګول زویا د دې نبی خدمت کوا او د دې نبی صحبت مپریدا د دې نبی صحبت به کمال ته ورسي او بچي ګوره په دې خپل حکومت او مشرۍ باندې مغرور نشي ګوره خدای پاک د متکبر انسان خوخه الله خدای موږ د تکبر نه وساتي. ګوره دا بیان کو دا بزان ته وو ها موږ کې څومره کوتا هېل دي په خپل عبادت باندې مغرور کیږو په صدقات باندې مغرور کیږو. دا مدرسه د نن یو مرګره راغله او جوړ کپڑے راوړې ما ته ویلې مولوی صاحب زماغه کچه جمعات یاد ده او شکر او خدای سره رحم کو نو مال دواره شیطان ځان را اور رسول دا دماغ زما و تخنول چې عبد المتین ته خوري د کار سره ما بل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا چې جوړه دا د آقا د درود شریف برکت ده زما څه شه ده زه څه شی مال دا سمره الله لوی جنت راکو دا زمان نه ده دا برکت د امام الانبیاء جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. اره عزیزانو طالوت مور ته وی چې مورې جنگ دی مقابله ده وخت نبی باندې پریدي خامورې دا خو باندې پریدم تکبر باندې کې مورې نه بکوم الله به امدادو کی مورې د الله امداد ته منتظرم. طالوت لاړو وخت نبی ورته وی لخر برابر کا پوجین دی برابر کا یولس زامن د عیشا پدی لخر د مجاهدین کو نمونه اولیکل برابر شو لخر تیار شو. وخت نبی ورته وی او طالوت دی خراش لبیکا وسعدیکا داد حاضر ما قربان پتا باندی وی حکم کوا ورتوی بچیا تخوزید یولوی قام مقابلیتا تا سر سمر پوجون دی دا اغا وخشماری ورتویل دمر دی بس ورتوی ڈم بے پتا سی باندی اللہ امتحان کی خیل کوئی ستا قوم با خیل ساتی بی فروائی بنکی مخیطبنی رازی دیری اوببانس کی لگی اوببس کی لپ اوببس کی دیری بانس کی نفس سر برنبی مقابلہ کی مجاہد بس گئی دا نفس سر بمقابلہ کی دا نفس سر رنبی مقابلہ دا بیا مجاہد چیزی دی با دیو قانون لان دیزی دی با علتا پردی خزی اغیتا پا عزت استرگا نگوری علتا بوداگان سپنگیری اغیتا بغالا کی پڑی ناچائی علتا با بودای خزی ناستی اغیبا نبی عزت کی اغیلا با بدرد نوی عمر رضی اللہ عنہ بس خبر پا کرالا خیر دام در تکوم لگ دکا زما چی پا منبر کی تو عمر سے واقعہ بیان نشی آسی میں تاثر تخنیگی را تخنیگی لکا بیان میں دیسی ٹوٹا پوٹا غندکی بھی عمر رضی اللہ عنہ مبارک چی شام تلارو بیت المقدس فتح نباد نوالتے حالات معلوم اول اے یو سنانا دا سی د وخو د غیا پمنس کې ناستوا لکه ځان نه چاپی د غیاګانې جوړې کړې وي تاوي کړې وي او ډېره مستوره ناستوا دو بچی ور سره خوا کې ناستي الله الله خدایا عمر ته د څومره لوی شان ور کړې رضی الله عنه عمر رضی الله تعالی عنه می په اسبان دې سور دې په اسبان دې چې انسان سوري برا رواني لاندی خلق کاری عمر رضی اللہ تعالی عنہ اغی زنانا باندے چی دا گیا شپولی زانتا اکڑے و پاغی باندے نظر پریوتو عمر می اسعد رولو و عمرہ تان قربان شما ولی خو محبوب فرمائل یا اللہ یو دا عمرینونا اسلام تراولا یو دو عمرینونا یا اللہ اسلام تراولا اے عمرہ تد خطاب زوی موجود وی اے عمرہ عمر ابن حشام موجود ہے خو اللہ استا پا حق کی دعا قبول کرا عمر رضی اللہ تعالی عنہ امید اسن لاندشو آغا زنانا
پردو کی پٹکڑے دے ادرے دلا بچو توئی دا پا اسبان دے خسور امیر المؤمنین دے او موری دا خو امیر المؤمنین دے بچو مخی تورشی تپوستے ہو کا ولید اسنا راہ کتا شلی پس مکہ باندے روانی ہو رہی ولید اسنا لاندی رالی ورطوی اے بچو دیو جناد اسنا لاندی رالما پدیش پور کی یو زنانا ناستوا ماویل اسی نظر پا اسوری ما چه زمان نظر پاگی پری نوزی اگا زنانا تماشم ورغ مورستا دو جند اسنا لاندی لارو آغا مور ورطوی ز عیسی نیما ز محمدی نیما لگراتا اوشا د خدای د رضا د پارا زبخ پر صادر در وجود کما یو پس کے بیستا پلاس کیوی بل بے زما پلاس کیوی زب پرد کیما ستا پلاس ایمان روڑما و اللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ د حیات وجنا د بل د پردی ساتلو د وجنا اللہ عیسینا د نبی علیہ السلام امتی اگرزولا عزیزانو حیا آغا شیدے د طالوت بارک رازی چاہی د مور نتا پوسو کو طالوت تا اللہ حکمرانی ولی ورکڑا ورطوی دیکھ دو وجوی کلچی طالوت زما رحم تراغے ما د طالوت داسی تربیت کرے ندے کلچ ماشم حرکت کی رحم کے راشی ما دا اغی ورزینا حرام مال باندے خلق زول ندا بیت طالوت ولی دو وخن بی انتخابی وی پا طالوت کی اللہ دو صفتن اخود لی دی یو پا طالوت کی حیا اللہ اخود لے صحیح خود لے حیا او بل پا طالوت کی اللہ دا خدمت مادے خود لے دا نو دو شیان بکو نن ان من مسلمانانو دوارا پر خودل حیام لارا خدمتم لارو ہر سچ دی معاملہ گڑا وڑا دا طالوت پدی صفت موصوفو طالوت تا اللہ پاک مورتوی موری دے جنگ مسئلہ دا جہاد تبزو زبچیا لخکر تیار شو ہر سب برابر شو رونو یو درخواست در تکوم یو من صبرو تا سٹولو تو یو درخواست کو زکاة بنا گوئی مونگا دا زنانہ دا مدرسی کار شروع کرے اللہ رب العزت تا علم دے او نور پدے بان سمر چھ زما و سما خپل ذاتی کرے تردے ٹیمہ پورے دیوالونو تا او رسیدل او اٹیرنے گاڑری اوشوی نو دی کی سپیسی پاتی دی زکاة بدی کی ماں چوی زکا ماں عہد کرو چھ دا اخا مدرسہ با پا زکاة نجوڑو نو سو صدقہ بس اللہ دے زما دا فقیر و گناہگار بندہ قبول کی سستا سے نہ مطالبہ کم نن چاندہ صادر کے جسم ردا دا بد زنانہ و مدرسی تزین درخواست میں دا دے چنن چاندہ لگا زیت واچوئی او دا کم زنانہ چھ پیسے را گڑی آگے اللہ دم گواہو سی تاسم گواہو سی دا ما گتا پہنے دا تیرا گڑی دا با انشاءاللہ چنن کم قرض دا آگے کی بزی انشاءاللہ پٹا چاندہ دا بس جب تلاس کوئی ہو دیکھ ورا چوئی انشاءاللہ خوخمون خازیزانو زخپل خبرکم طالوت ملمانو تا میں گزارش تے آگوی کنا چی خیر دے زکا آگوی ملمانہ دیو ملمانو نا دا دخپلو دوستانو مقتدیانو نا علکانو نا زوانان نا مطالبہ کم ملمانو نا ملمانہ زمان ملمانہ دی آگوی نا چاندی مطالبہ نکم زکا چی آگوی ملمانہ راغلی او ملمانو بمن بانی حق لری او ملمانو سر اخپل جماعتو نا دی مدرسی دی دا خو بیان تا راغلی دا چاند داغی پکی ورواچو تی خواش اللہ تا گواہو سا مادی کی واچو لی خدای قرزاری تے اورسے آگا ویلو چو مالی خزے کو اولگوا نخوری انشاءاللہ پیسے بدی خزے کے اولگی اللہ دی قبولی کی درخواست میں دادے رونو طالوت کی دو صفتو کم کم صفتو یو حیاوا او بل پکی سوا سل رحمی وا یو حیا او بل سل رحمی عزیزانو اللہ کم زی تا اورسولو حکمرانی وقت کو طالوت مور تراغے موری دعاو کا دو وقت پیغمبر ورطوی راشا لخکر تیار دے او جی سمر دے خڑر دے الحمدللہ وہی نہ کرا
د وخت نبی ورته وی او طالوتا ما تا الله وحی کړی دا صحیح کړی دا ما تا الله وحی کړی دا اے د خدای بندا اے د خدای بندا ته یوازې جنگ ته مزا د داود په نوم باندې او نوجوان ځان سره بوزا طالوت ورته وی دارا ته وایا حضرت چې دا د چا بچی دی ورته وی دا د عیشا زوی دی عیشا د داود علیہ السلام پلار دی داود علیہ السلام پلار را اوغختو ورته وی اے عیشا رحمه الله اے عیشا ستا زامنو کی من سرا نمون لکلی کنا ورته وی زما غیرا زامن تا سره دی یول زامن زما چا سره دی تا سره دی تا سره نمون لکلی دی ورته وی ستا زوی زامنو کی پدی لکلو نمونو کی داود شته کنا ورته وی نه داود خو ګړي او چیلې بوتلی ورته وی ماته د وخت نبی حکم کړی چې ځان سره دا بوز دا مال پکار دی کسان ورپسې لاړ داود لګې دې چیلې ګړي سره ورته خبر راغ ورته وی اے داودا عیشا پلار دے غواړي طالوت لخر کی استا ضرورت تے فوراً داود علیہ السلام عمر کم دے گڑی پری خودی چیلی پری خودی عزیزانو من خونن واللہ کدٹے پرش کریم پری بیدو نگرانا دا دے ایرہ گرانا طالوت ترا روان دے داود چکل لاری ترا ارسیدلو سمزل کی یو کاری ورت آوازو کو ما پا مخی چمک ویلو ما زان سروالا داود علیہ السلام راتاو شو ورتوے نشنڈی لری نجبا لری نخبرو طاقت شتا تسو کی ماتا دی آواز سنگو کو کانے پخوزی دوراغے ویز اغا کانے ایما چکم ابراہیم علیہ السلام سرم نسبتو آغا کانے راواغستو زان سرائی محفوظ کو اڑان روان دے بلکانی ورتاوازو کو مازان سروالا اورتوی تسو کی ویزد موسیٰ علیہ السلام پلاس کی پاتی شویم مازان سروالا داود علیہ السلام اغم راواغستو بیا مخ کی مزل کی بلکانے ورتاواز کی مازان سروالا زستاد دشمن دپار کافی اے غیرت مند ووری درے واڑا کانی لاس کی نولی دی طالوت ورتوی کلچ راغے ورتوی نام دی داود دا او جی زمان نام داود دا ورتوی دی ایشازوی او دی ایشازوی ما ورتوی ما سر بزی ہوئی تیار ما پلارتوی گران بابا جان دعارات اوکا پسرات لاس کی دا داود علیہ السلام میں دعا سر روانی کی نور واقعہ اگددا لنزم جنگ میدان تا داود علیہ السلام دا جنگ میدان تزی طالوت ورتوی بادشاہی وقت ورتوی وزیر اعظم سے ورتوی اے دو خدے بندہ ادرے گا کتا جالوت مردار کو جالوت دیر لوی ظالم دے کتا جالوت مردار کو یو بدر تلور درکما نمب حکومت درکم او دا اصغری والا دا اصغر ازان نتاو کا دا تورا والا دا ڈال والا اوزا جنگ میدان تا داود علیہ السلام جالوت علت اعلان کرو مالا مخیط اغسوک مرازی اغسوک دراشی چیز غری اغسطی وی زانے ٹول زغرو کی بند کڑے وی دا سے ظالم بدماش آغا سوک دی نرازی چی تورا وحلے نشی اے طالوت آغا کسرا اولی گا چی تورا کم بہادر وی زغرم پزان پرتی وی او غشت خطا کی گینا زکز اغا چا سر جنگ نکم چی زما برابر نوی آئے ہائے اللہ تا تکبر خوخ ندے گوری وہ سر دا طالوت ورتوی
نو داود علیہ السلام میدان جنگ ته روان شو چې روان شو واپس راغی الته جالوت خپل ډلې ته ویل دا څه کوي الګ الګ سړی خو زغره مور سره وا زغره مچولې و د طالوت زغره وا توره مور سره وا غشي مور سره سړی خو واپس لاړ لګ جنگ نه وېریدو داود علیہ السلام راغی روح المانی لیکلی دی وی طالوت ته وی چې خبر درته کوم اے طالوت اصغر دیوالا اے طالوت تور دیوالا اے طالوت ډال دیوالا ارسید ځان نلری کړل یو د ښکار لیند ور سره دا چنوغ د ورته وي اغه درې کانی راواغستل چې چا ورته आवाज کړو جنگ میدان ته روان دی جالوت الته په کمر ولاړ دی په کړس کړس خان دی وای دې ته وګوره دا خلی ونه د دماغي کار نه کوي اے خلق وګورئ دا سړی دماغ کار نه کوي جالوت بر ولاړ دی ورته وی شاته لاړ شه ما ته مرزه مقابله ته طالوت ورته وی زغره دی ولی وګرځولا ورته وی اے د خدای بندا وورا ستاز غره ما بچ کولې نشي تورا ز پتور باندې ستا دشمن قتل ولې نشما ما ته الله پسړ کې د ایمان د سی ولول پیدا کړی دا یو گزار سره به وړما یو گزار سره به جهنم ترسوما تو ورته ګورا دا د لاړ جالوت هغه زین ډېر متکبرانه انداز کې روان دي عزیزانو چې کله راغی داود علیہ السلام میں چنوغ دتاوی تاوی آواز کی اللہ اکبر اللہ تډیر لوی اللہ استاد قدرت سو برابر ندی یا اللہ تجھے چاہتا سکی طاقت ورکی اللہ استاد طاقت مقابلی والا سب نشتا کلی دری والا کانی یوزے کی خودل گزاری ور باندیو کو عزیزانو جالوت ټول ځان پسغره کی پټ کړي دے د تکبر د وجنې دسترګي کلو کړي دي کله داس ګوري کله چې کانه لاړو ډایرک الله پسترګا برابر کو او دا کانه په دې سر کې داسې تاویدو او د دې زغره نه داسې اوتو شاته دماغی شاته وګرځیدل پړ مخرا پرې وته جالوت مردار شو لخر کې شکست راغی منډه وآتاه الله الملك والحکمه الله وی من ورکو داود علیہ السلام تا حکومت سمانا طالوت ورتوی داسی چل دے چې وعده په وعده دا وعده صدا په وعده دا ما نیمه باچوي والا ټول استا قربان شه او ما د لور وعده کړی وا تا ته ډېری لوریانې د خلقو پیدا شي خو اے داودا زما هغه لور دا چې په دې باندې اوس پورستانه علاوه زمانه علاوه د بل چا نظر نه لګېدلی سبحان الله ته د حیا نه ډکي ته د شجاعت او بهادرۍ نه ډکي زما لور به په نکاح اخلي داود علیہ السلام د هغې زوم شو د چا زوم شو د طالوت زوم شو داود علیہ السلام ته الله نبوت هم ورکو الله حکومت هم ورکو داود علیہ السلام د دې ښځې خاوند ولې جوړ شو د طالوت په مور کې حیا وا الله لورم د حیا نه ډکه ورکړې وا طالوت ته الله د حکومت ولې ورکو دکې حیا وا صله رحمي وا الله دا مقام ولې ورکو دته الله دا پیغمبر زوم ولې ورکو مین وجدا وا چې دې کې د مور او پلار د خدمت ماده پرته وا بس زما د ټول تقریر خلاصہ درې خبرې شوې کزان کې محیا راوستا حکمران بشي عزت به الله درکي کزان کې د صله رحمي راوستا الله به دې مالدار کی اورونو یو خبر اخر کې دا کوم چې رمضان کې ډېر احتیاط کوئ
خاص کر گوان کی بگوری غریبانانو ته بگوری په یو بل باندې برحم کوي په یو بل باندې به شفقت کوي عزیزانو یو بل د ځان اعلی غنئ یو بل باندې ځان اوچتوي ما جګړه موږ نه پس راځي قسم دې په دې راځي چې تا ماته اول اول چې سمې خبرې کوه زمونږ د پښتنو جګړه پس راځي په نصیحت راځي هلکه سمې خبرې کوه وایي ته سمې خبرې کوه هلکه ته په خبره پوه شه هلکه په خبره پوه شه به دا جګړه جوړه شي نو رمضان کې په ټماټرو جګړې مه کوئ په رمضان کې د خپل درستخان نه د ګاونډي درستخان خیال ساتئ اخر کې دا کومو ملګرو چې د مدرسې سره چانده وکړه او څه وکړل الله رب العزت دی دا قبول او منظوري کې دا مدرسه کې دا مخ کې چا کار کړي چې هر چا کړي الله دې سره ستاسو د ټولو جنت الفردوس کې خپل مقام ورته خودلې کې سخا مډي رخوا او تاسو تم ويم دا ترغیب د پاره درته ويم رونو پیسې په مدرسه کې لګوي پیسې په غریبانو لګوي پیسې په یتیمانو لګوي زما خو خپل دا زړه دی هر سړی مې رټي وره سو کوم زه چې بلاره کې قسم دی زنانه وګورم ناسې سوال کوي سړی وګورم سوال کوي ډمې دردیږي ور باندې او ټول لاته وي چې بیګا روانم بیان ته نا وخت ټیمو په یو ځای کې دی پېښور کې او زنانه ناسته وه او دو ماشومان ور سره چار چاپېره ناستو درې خو زمونږ گاډی تېر شو مال دا گاډی واپس کوم نو بیا راته بل چا ویل مولوي صاحب ځان نه د سخي ارسلا خان جوړ کړی چا په دې سر باندې ایشته بس ته دا کار مه کوه نو زما خورونو بس دا وجه ده چې زه خو خفه کېږم زه زما مال ښځې کې ولګېږي ګاونډي چې ستا مال هم ښځې کې ولګېږي او روژه ده د بل د مال نه ځان وساتئ او بل په روژه کې یو عادت جوړ کړئ جړه څه شی جړه د ماښامي او پښمني کې خو ورته جاړئ که جړه نه هم درځي جاړئ ورته دا ماشوم د غصې دغه نه جاړي ګورې ښه دا ماشوم نه دی دا د دغه نه جاړي د درد نه ما ته 50 روپۍ راکړه نشته بچیا 50 روپۍ راکړه نشته کنه په جړا شي چې دروازې پورا شي مورې وای یا ورکه خیر دې مړه بچي جاړي کنه اوس چې پیسې والی څه کوي ها لاسونه وپړه کوي وایي څنګه شو پیسې مې درنه واغست نو چې د ماشوم دغه د جړا صورت جوړ کړو او ما ورته نه پیسې واغستې احکم الحاکمین ذات ته په پښمني کې هیئت د جړا جوړ کا نه مربا نه د پښمني د پاسېدو ما نه تعالی د ادریدو ما سچ وکړل الله تا وکړل روان ورځ د عبادت توفیق را نصیب کا اللهم صل وسلم علی النبی الامین دعا وکي الہ العالمین خدای استا رضا مو نصیب کی الله گناهونه معاف کی الله د محبوب اتباع مو نصیب کی رب العالمین من استا بندگان او الله من ډیر تقصیرات شوي گناهونه شوي الله دې دا مدرسې د زنانو په دغه کې چې سمون وکړل الله زما بچي بیمار دی الله ما دې د پاره وکړل چې ربا زما د بچی پیسې چې په هسپتال کې لګي الله دلته قبول کړي خدایا تر دې ټیمه پورې وس طاقت نور کمزوري نو دا او چې کوم مرګرو چانده وکړه الله دې ما بقیه کار د پاره خدای دې د صدقې د برکته زما د ناچیز صدقه قبول کړي الله خدایا آینده زمونږ مال قبول کړي دا په دې نیت نوم الله گواه دی چې زه په تاسو باندې ګورګورې سنډم زه د خدای احسان په ځان منم چې خدای زمونږ استاد پیسې د دین په لار کې قبول کړي الله مونږ د ریا نه وساتي مونږ د کبر غرور نه وساتي الله مونږ خپل یریدونکي بندګان جوړ کړي سړی چې الله نه یریدونکی شي کنه به یو ګناه نه کوي الله مونږ د پردي مال نه وساتي خدای مونږ د پردي مال نه وساتي خدای ماته دغه ټوټه پوټه مشري الله تاسو ته دې اهل نه ما خدایا ماته توفیق راکړي د طالب مال په طالب باندې خرج کړي الله خدایا ما سره دې قوم ډېر لوی نیکی کړي زمکه یې راکړي الله یو نه چې اوسم ورته ویم نو ما ته قسم دې که مقتدیان انکار کوي زما یقین دی خدایا دوی په خپل زړه کې مال زه را کړې الله دا صدقات دوی قبول کړي خدای خلقو د بل زینه پیسې راوړي ستاد دې محبوب په مدرسه کې ولګولې الله قبول او منظوري کړي الله نعم البدل ور نصیب کړي خدای زموږ د ټولو پریشانی ختم کړي روزه روانه ده الله د هر قسم حوادث او جګړو فسادونو محفوظ وساتي د دې جامعې ډېر اراکین پنن جمعه باندې نشتا دا اخیری جمعه ده زمونږه جمعه الوداع ده الله ډېر زمونږه اراکین زما میندې زما خویندې ډېرې مشرانې د چا د برکته چې دا لوی دارالحدیث جوړ دی
هغه مور قبر کې پرته ده د چا مور او د چا خور وه الله دغه رنګې زمونږ میندې زمونږ خویندې دې مدرسې سره چا پراټه پخ کړي چا چیر رالیږلې چا چې کوم دی مونږ ته هسې دعا د زړه کړې خدای د ټولو جنت الفردوس کې مونږ سره یو ځای اوسېدل نصیب کا الله مونږ باندې پردې راواچوه الله مونږ باندې پردې راواچوه الله کریم خدایا زمونږ یو استاد د حفظ زما د قرآن شریف استازو او دا مې د قاریانو کې آخري استازو الله کریمه قبر جنت باغچه وګرځي الله قاری عبدالعزیز صاحب رحمت الله علیه ته اعلی درجه ور نصیب کې ډېر فقر او یتیمۍ غربت کې لاړو الله تی قبر باغچه د جنت وګرځي الله کریمه خدای زما څومره استادان وفات شوي ستاسې د استادانو په شمول باندې زما والدین ستاسې والدین زمونږ او ستاسې نیکونه د ټولو الله قبرونه منور معطر کړي زما داسې ډېر وروڼه وفات شوي چې هغوی د دنیا په سطحه باندې لوی لوی کرنیلانو لوی لوی ډاکټرانو موږ سره ډېره مینه وه محبت و قسم دی هغوی سره به چې موږ میلو شو خپله کرنیلي به راواغسته موږ ته به یې جولۍ کې را وغورځوله چې ګوره زه ستا خادم یم الله هغوی نن تلي سترګې پټې دي کله کله ملاقات وشي الله کریمه قبرونه باغچه د جنت وګرځوه ما باندې د خلقو اعتماد کړي او د سوات نه دا غریبانان دا کسان سړي چې وګوري د خدای فقیران دي دا د ثوابۍ نه د مردان نه تارونه باړې نه دی خواوشا علاقو نه درې نه کوهاټ نه دا څومره بنو نه زمونږ څه ملګرو د انګونه ویل موږ در روان یو کېدای شي راغلي نو خدای زه خو د دې قابل نه یم الله دې ټولو ته د رحم په نظر وفرمایا الله ټولو ته د رحم په نظر کې الله ځای ور نصیب کا الله موږ ته د حیا په صادر کې ځای را نصیب کا آخر وخت د ځنکدن کې زمونږ د ټولو دا کلمه نصیب کا چې لا اله الا الله محمد